علیکم زیم آسمان ڈالڈا دسترخوان کی یو زلویا تاسو ته هر کلی جی او نن خو جی تاسو ته پته ده چې ډېر زبردست شانتی ریسیپی ما راوړی ده زرم تیاریږي او مزیدارم وی او واقعی کوئک ریسیپی چې کوم موږ ورته وایو کنه هغه ده په کم ټایم کې مزیدار ډش چې کوم دی هغه ستاسو په مخ کې تیار شي خو نه پخ کې مخ کې وزه تاسو وایم چې زموږ د دې پروګرام کې مرستیال چې کوم دی ڈالڈا کوکنګ آئل ولې دی او ڈالڈا کوکنګ آئل یو نوی پروډکټ یو مزیدار شانتی صحت نه بھرپور فائدې هم تاسو ته درکې کلونجی کنولا آئل چې کوم دی هغه په مارکیټ کې راغلو او دې ټایم تاسو په مکه دایې هم دی پاکستان کې پړومبی ځل باندې کلونجی کوکنګ آئل تاسو ته ملاویږي د ڈالڈا والا او واقعي خدي فائدہ تاسو ته درکې دې کې کلونجی چې کومې فائدې دي هغه نه هر یو انسان پتم ده هر یو انسان دې نه خبر دی چې کلونجی څومره ډېرې فائدې دي نو کلونجی خو اسې هم ستاسو کور کې موجوده وي نو تاسو کس لږ شانتې خپل چې کم لاک پخوئ کم سالن پخوئ هغه کې که تاسو یو چوټکی هم واچوئ مزیدار ټیسټ هم ورکوي او نن سبا رمضان د پاره چې کمې تاسو سموسې پکوړې جوړوئ هغه کې یو چوټکی لازمی شاملوئ نو هغه تاسو ته فائده درکوي او مخکې میندې به چې کمې پریشانې وي نو اوس هغې د پاره ډېره اسانی شلله ڈالڈا والا والا اسانی کړله چې د دې کې چې کم صحت ذائقہ اردواڑا کلونجی کوکنگ آئل د ڈالڈا والا کې تاسو ته ملاویږي ښه جی ریسیپی په لرازو مونږ به جوړو جی سیخ کباب کڑھائی سیخ کباب کڑھائی دی پارا تاسو سیخ کباب داسې کټ کئ صحیح ده جی او زرم تیاریږي مزیدار ډش هم دی خو ورسره به پهلا زه چولہا آن کړم جی صحیح ده جی او اکثر زه کور کې چې کله په څه باندې نه پوهېږم چې نن به څه پخوم نو زما هزبینډ هم الحمدللہ لکه په دې معاملې کې ښه دی سیخ کباب کڑھائی چې کومه ده دغه یې هم خوښه ده او زرم تیاریږي ښه جی پہلے با مونگا دا سی اوکو پدے کی با مونگا آئل اچھو خا دے کی مونگا کلونجی ڈالڈا کنولا آئل چکم دی اگا پکی شامل کرے لوں صحیح دا جی او دا تاسو تا پدے لوئے بوتلے سرا اگو رئی یو گفت پیک تے وڑی کے یونے دئیے والا دا تاسو تا ملاوے گی نو تاسو چکل دا سی لوئے واخ لئی نو فائدہ تینا واخ لئی چھ تاسو تا فائدہ ملاو شی پکی صحیح ده جی سیخ کباب مونگا کٹ کرے لو او دا با مونگا بدے کیا چھو خواہ دی کی زیادہ مسالے ہم زپکی نا چھو ما پدی چی سیخ کباب مخی نا تیار دی نو دی کی صرف تاسو تا سپینہ زیرہ تور مرچکے او شین مرچکے دھنیا ادرک دا تاسو ته پکار دی نو ډېرې زیاتې مسالو استعمال پکې اونه کوي نو دا اندی طریقې سره ہی مزیدار جوړ شي چې تاسو صرف یو شین مرچکې او تور مرچکې ښه تور مرچکې چې کم دی هغه به تاسو پاوډر فارم کې دي کې ما اچوئ چې کله اچوئ کنه په کڑھائی کې هغه لګونې اوټکوئ بیا پکې واچوئ هغه سره دا دی چې بیا د ستاسو چې کم یو ډش وي کنه د هغه رنگ نه توریږي که ډېر زیات پاوډر فارم کې تاسو واچولو نو هغه سره بیا ستاسو چې کم ډش تاسو تیاروئ دا هغه کلر بیا بلیک بلیک ہونے شي کنه تور تور شي هغه پکې بیا خنه لګي ها جی مالګه چې کومه ده دا به مونږ په دې کې واچو صحیح ده جی حسب ضرورت مالګه تاسو پکې شامل کړئ او دینه پس چې کوم ده چې دا ذرا ہونے ترشي بیا به مونږ دې کې دا ټماټر پیسټ شامل کو او ادرک شین مرچ کے شنا دھنیا دا با اخر کے تاسو پکی واچ وی دی تر کی سرا خمزدار شانت ریسیپی دا او زر زر تیاری کی دیر زیات وقت تاسو دا نہ اخلی نو ازا کا چکل تاسو په خپل کور کی کلا سوچ کے وی کنا خو کسی کباب تاسو سره په کور کی اخی دی نو بیا دا تاسو ٹائم نہ اخلی بس بیا تاسو دا اوچت وی او اندی طریقے سره تاسو دا کڑائی تیار کئ چکن نہ زر تیاریږي لکه په کم ټایم کې دا تیار شي لږ وخت تاسو اخلي او ټیسټ کې هم ډیر مزه راځي د دې نو
انداسیم سیخ کباب ک تاسو تیار راړی کی د وی کور کې اغم صحیح دی کنه په خپلم سیخ کباب تاسو آرام سره جوړول شي د چکن سیخ کباب خو هر یو انسان جوړ کی او ډیره په اسانه باندې تاسو جوړول شي چې زبلک شانې ز تاسو اوم خیمه چې په کومي طریقې تاسو تیار وی لکه سیخ کباب ته تاسو ته قیمه پکار دا یا بون لیس چکن چکم دے اغه تاسو واخلی یو کلو یا نیم کلو بیا به اغه حساب سره تاسو پکې شینه چکم دی اغه شامل وی صحیح دی جی او مسالې چې کمی دي که تاسو پیکټ والا مساله پکې اچون غواړئ نو هغه پکې یو پیکټ شامل کوي که هغه نه اچون غواړئ نو بیا تاسو پکې خپل مسالې هغه کې سپینه زیره ده سره مرچکې چې کم دی هغه دې پکې او ورسره دھنیا پاوډر به تاسو اخلئ هغه پکې واچوئ دا ټول شیونه تاسو ثابت واخلئ ورسره ورسره به تاسو میده کوي ګرمه مساله ده او لږ شانتی چې کم دی دې کې به تاسو پیاز شین مرچکې دا ټول شیونه پکې شامل کړي او بیا تاسو دا چاپر کې چاپ کړي لږ شانتي بټر یا بیا غوړي یا آئل چې کم دی هغه پکې تاسو واچوئ سیخ کباب ښه مزیدار جوړ کړي او هلکا هلکا هغه تاسو لائٹ ہونے آئل کے فرائی کئی او بیا تاسو هغه چې یخ شي بیا تاسو فریز کئی نو چې کله تاسو بیا دې طریقے سره کڑھائی جوړوئ رو باسی او تاسو تیار کئی صحیح ده جی او دا به مونږ اوس پدې کې واچو دې کې به ټماټر او پیسټ مونږ شامل کړلو که پیسټ نه وي نو تاسو ثابت ټماټر چې کم دي هغه هم تاسو شاملولی شئ هیڅ فرق نه پرېوځي دې سره هغه دا دی لږ ونې ټایم واخلي پکې چې ټماټر پکې ښه طریقې سره پاخه شي صحیح ده جی دا ادرک مونږ کټ کړلو او لږ ونې به زه مخکې نه هم پکې شامل کړم چې ورسره صحیح ده اور لږ شانتی به مونږ بیا پورته نه پکې واچو ښه جی شین مرچکې او ورسره شنه دھنیا دا به تاسو په دې کې اچوئ لږ شانتی که تاسو لیمو جوس اچون غواړئ نو هغه هم تاسو پکې اچولی شئ بس تاسو مرضی باندې ډپینډ کوي که نه چې خو بس دې نه زیوا لکه ما تاسو ویل دي که نه چې اسې فضول مسالې پکې نه ډکوئ بیا هغه ریسیپی چې کومه وي هغه خپل ٹیسٹ ختم کی کنا بیا اغا ذائقہ تاسو تنا ملاوی گی چکا ما ملاوی دن پکار دا بعض خلق وی اغا ما قتل دی ہر یو ڈش کی ہر یو مسالہ پکی اچھائی نو اغا بیا اس سبزیانی دی سبزیانوں کے ڈیر زیادہ تیز مسالے خون نہ کئی کہ تاسو پکے ڈیر زیادہ تیز مسالے واچوی نو دا اغا بیا اغا خپل ذائقہ چکا موی اغا ختم شی بیا اغا تاسو تنا ملاوی گی نو انداز سے بس سبزیانوں کی تاسو ڈیر لائٹ شانتی مسالوں استعمال کوی بیا به تاسو ګورئ چې تاسو ته به د هغه یو مزیدار خپل ذائقہ خپل ټیسټ چې کم دی هغه به تاسو ته ملاویږي صحیح ده جی او اس په ورسره لګونې شنه دھنیا مونږ کټ کو شنه دھنیا تقریبا هر لاکھ کې مزیدار لګي خو چې تازه تازه وي نو ما سره دې ټایم تازه تازه ہی وي دې کې د احمد محنت شامل دی چې هغه بالکل فریش شی نه مونږ لپاره ارینج شي کیک دی او تاسو ته پته ده یو پروګرام کوونې لپاره څومره ټیم کار گئی او ټولو محنت پکې شامل نه صرف مخامخ خو زه ستاسو په مخ کې یم یہ زما خو مخامخ محنت دی هغه نه علاوه دې سره پورا یو ټیم وي چې کم کار کوي ټیم ورک سره کیږي نو دا هر چا محنت هغه پورا یو پروګرام کې شامل وي کم تاسو په مخ کې مونږ وړاندې کوو تاسو ګورئ ښه جی دې کې به زه دھنیا او مرچکې چې کم دی دا پکې شامل کړم ښه د دې پریزنټیشن چې کله تاسو کوئ که نه په خپل کور کې نو تاسو کوشش کوئ چې تاسو پکڑائی کې وکړي لکه نن سبا تاسو ګورئ زه ستاسو په مخ کې خپل هم پروګرام کې یو کڑائی ما سره دې ټایم وی پتہ نشته چرته ده چرته هلکی هی راغه
اوس برا شي کې د شي زه به چرته یې هیوی هغه به تاسو کومه نو اکثر ز پکور کې هم زمونږه داسې سټیلو کڑھائی سټیلو ډیر خسته خسته وړي کې وړي کې داسې لوخي راغلي چې تاسو مخامخ پریزنټیشن کولې شي هغه کې پلاسٹک لوخي کې ګرم ګرم شي اچون تاسو صحت لپاره نقصان دے دے یا مایکرو ویو پروف نه دے نو بیا تاسو پلاسٹک شي نو کې مایکرو ویو کې هغه شي نو ګرم کړل نو هغه تاسو ته نقصان دے کې تاسو صحت ته نو دی وړي کې وړي خبر او مونږ ته خیال ساتن پکار دے نو ازګه چې کله تاسو خپل کور کې استعمالوي نو زد ازګه تاسو تمایمه چې هغه لوخي زیات کاسټلی هم نه دي ډیر زیات پکې ګران هم نه ملاویږي که نه اسی که شیشو خو لوخو پر ځای نو هغه بیا ډیر زیات ګران ملاویږي خو د سټیلو داسې وړي کې لوخي مارکیټ کې نن سبا ډیر مزیدار راغلی دي چې هغه تاسو لکه مخکې خو ټولو د هغه استعمال کولو خو بیا وروسته دا تقریبا خلکو ختم کړیو خو اوس ما بیا کتل دي چې هر کور کې تاسو ته غلی دی شي هغه کې پریزنټیشن هم ډیر ښه کیږي اور ستاسو صحت ته نقصان هم نه دیر کوي په دې چې که ګرم شی تاسو پکې واچولو هغه تاسو مخامخ کېدولو نو هغه شی چې کم ستاسو ګرم وي هغه به تاسو ته نقصان نه دیر کوي اسې پلاسٹک لوښو کې ګرم ګرم کھانا یا سې مونږ رو باسو نو وایي هغه صحت دپاره نقصان دے دے صحیح ده جی او دا وګورئ دا بس لږ غونې ما ځکه پرېدول ده چې هلکا غونې آئل دا را پرېږدي بیا به دې کې مونږ اوس تور مرچ کې چې کم دے صحیح ده جی تور مرچ کې لگونی پکی واچو تور مرچ کے بتا سو ہلکا ہونے دے کے شامل کئی کھادی کے ثابت تور مرچ کے چکم دے اغم یو سو دانے تا سو چولے چھئی اغم پکی خلے گی کڑائی کی اسی تور مرچ کے اخفلا چکم یو ذائقہ وی اغا پکی ڈیرہ مزیدار لے گی کڑائی کی چکل تاسو کڑائی پخوئی کا نم اگر تاسو ثابت واچ وی او کبھی ای لغونه اٹھ کوي پکې شامل کی نو یو مزیدار ټیسټ در کوي تاسو ته خلګي پکې زبا اوس دا کڑائی چې کومه ده بس تقریبا جی دا تیار ده دا کوم غرو باسو صحیح ده جی او بس دا وګورئ هلکا هلکا که تاسو بالکل کلوز د دې شارټ واخلئ نو دې خپل آئل چې کوم دي هغه هلکا هلکا را پرېدن شروع کړل نو چې کله دا آئل هلکا هلکا د دې کې په خپل راوځي نو هغه نه پس دا کڑائی چې کومه ده هغه ریډي فارم کې ده لکه بالکل تیار ده صحیح ده جی او دې نه پس به تاسو د دې چولہا بند کړئ او بیا به تاسو دا صحیح ده جی دا به تاسو واچوئ دا بالکل تیار اشلا ڈالڈا کلونجی کنولا آئل کے او بیا غنا پستا سو دیوانتی شنا دھنیا ہلکا غنے دوبارہ پور کنا واچے وئی او لوگوں نے پکی ادرک چکم دے اغا او شین مرچ کے پریزنٹیشن دے پارا واچے وئی پدی چی شین مرچ کے اور ادرک یا دھنیا دا سی ہم ہلکا ہلکا غنے کچا غنے چکم وی دام مزیدار لگی صحیح دا جی او پور تنا لائٹ شانتی تور مرچ کے دوبارہ مونږ دی باندې شامل کړلو یقینا ستا صبح خوښ شي په اندی طریقې سره په خپل کور کې جی تاسو هم تیار کړئ او د دې خپل یو ټیسټ چې کوم دی هغه به تاسو ته ملاویږي لکه د سیخ کباب اسانه ونې ریسیپی ما تاسو ته اوم خیلا چې تاسو په کمی طریقې سره په خپل کور کې سیخ کباب تیارولی شي او یقینا هغه ریسیپی به تاسو خوښ شي په دې چې په خپل کور کې به تاسو ٹرائی کوئ یو خو ما ځکه زه تاسو ته وایم که نه د هغه کاسټ هم هغه حساب سره بیا کم راځي او په دې چې په کمو پیسو کې زیات سره سیخ کباب چې کم دي هغه تیار شي نارملی تاسو سیخ کباب کا پیکټ هم اخلئ نو تاسو ته ګران پریوزي خو که په خپل کور کې دا شی نه تیاروئ هغه محنت خو غواړي خو دا دی چې هغه بیا تاسو ته ریزنیبل پریوزي او یقینا په ڈالڈا کلونجی کوکنگ آئل کې به دا کھانا ستاسو خوښ شي چې کم کې فائدې هم او ذائقہ یو ځای تاسو ته ملاویږي ار دواړه شی نه نو ان شاء الله نیکسٹ پروگرام کې به بیا سه مزیدار شانتی ایک پک ریسیپی سره حاضرېږم همرو پریاس ماته اجازت ورکړئ الله پامان